خلکشان بدا خپل حسن نشو کړې بدرنګي خلکشان بدا خپل حسن نشو کړې بدرنګي که خپل می کړې جو ته زما سو کړې بدرنګي خلکشان بدا خپل حسن نشو کړې بدرنګي که خپل می کړې جو ته زما سو کړې بدرنګي او ژوندې بشم که وکی را ته نو کړې بدرنګي ژوندې بشم که وکی را ته خو کړې بدرنګي پویګم چې مړ به يم که نو کړې بدرنګي تیاره ده خاموشی ده و دنیا په خوب بوده ده تیاره ده خاموشی ده و دنیا په خوب بوده ده هیڅ نه کیږي که لږ سینه کې زړه وکړې بدرنګي او دوه درې شعره نور وایمه چې زما ملالې در نه یو سنګر کې پاتې نه شي زما ملالې در نه یو سنګر کې پاتې نه شي زما مرغۍ وجنه زما سندرې پټې ساته خپلې ناپاکې ارادې دنیا ته مه ورخایا خپلې ناپاکې ارادې دنیا ته مه ورخایا د تور نقاب خاونده دا خبرې پټې ساته او دلته یې څوک هم د خوراک سلیقه نه پیژني دلته یې څوک هم د خوراک سلیقه نه پیژني باغبانه مه شو کوه دا ګورګورې پټې ساته او عظیمه ربه یو ښکاري لی هم په لاس ورنه کې عظیمه ربه یو ښکاري لی هم په لاس ورنه کړې زموږ د امن د هوا کونترې پټې ساده او څو شعره نور وایمه چې یغه نمرنګه مور در نظار شه یغه نمرنګه مور در نظار شه لاچی لونګه مور در نظار شه خبره واوره سر دې را ټیټ کا خبر واورا سر دې را ټیټ کا زمانه دنګه مور در نظار شه او خدای به دې درون کی ته پروا مکړه خدای به دې درون کی ته پروا مکړه ته شپالنګه مور در نظار شه او بلا دې واخلم هوش دې نیم تیر کو بلا دې واخلم هوش دې نیم تیر کو د رباب ترنګه مور در نظار شه په دغه څو شعرونو اجازه غواړم چې ماته را وګوره او سا واخله ما ته را وګوره او سا واخله زما د سترګو نه حیا واخله په اول ځل مې سترګې تورې شولې په اول ځل مې سترګې تورې شولې زما د لاسو نه ګل بیا واخله چې ژوند ابس تیر کړي نو څه دې جوړ شي چې ژوند ابس تیر کړي نو څه دې جوړ شي لکه مثال په طور ما واخله چې ژوند ابس تیر کړي نو څه دې جوړ شي لکه مثال په طور ما واخله او د مثال شپېته مې قلاره پرېږ ده د وصال شپېته مې قلاره پرېږ ده خپله قرضه رانه سبا واخله او ستا د حصې بوسه مې وخوړله ستا د حصې بوسه مې وخوړله راشه بدل رانه هوا واخله نسوار دې توکه خوله په سر پووینځه نامه بیا هله د ملا واخله نسوار دې توکه خوله په سر پووینځه نامه بیا هله د ملا واخله دو زره ستا د ګډېدو انعام شو دا زر روپۍ دې دادا واخله دو زره ستا د ګډېدو انعام شو دا زر روپۍ دې دادا واخله په ماشومتوب چې به دې زه بللم هغه نامه خو راته بیا واخله ډېره مننه کوم ملګري زړه شعرونه غوښتنې کوي خو هغه شعرونه ما ډیلیټ کړي دي هغه نظم ووایه نظم کم نظم ووایه مولا ولا ووایه کریم زمیر خان زمیر صاحب وی بیا ځانم د ماخامو کا بیا بس بیا خو ما د پول اختیار میلاو شو زور نظم درته وایمه نظم روان دی اوده پښتون لکه سنجیدګي غواړمه د شانه ډېر زیات شور راځي په نورو پروګرامونو کې خو به سټیج شور نه وي خو دغه سټیج راته سوری ښکاري د شانه پکې شور ډېر راځي نظم درته وایمه چې ډمان بوزي نو زرګونه پې د پاسه شیندي چې ډمان بوزي نو زرګونه پې د پاسه شیندي چې شاعران بوزي واپس یې خالي لاس رالیږي دې ته د خپل قام د بېواکې مینې څه نوم ورکم
دته د خپل قام د بیواک مين سنوم ورکړم که په پښتو ژبه ملک مونږ ته خیال کړی وي که د دروغو د خبرو نه مپال کړی وي عمر دراز مروت به داسې په بیارځای مړ کېدو هارون باچا به خپل وطن کنډر کنډر پرېښودو ګلزار علم به پېښور کې په یو لوی روغتون کې د خپل بچي د سر خیرات زمونږ نه غوښتلی کاچا زمونږ د مشرانو احترام کولی اشرف غمگین به د ګیلو بالخ له حته نه وړو نازی اقبال به په مشال رادیو کې دا نه ویل چې زه لندن ته د پښتون د لاس د مرګه راغلم طاهر داوړ به یې زمونږ د منځه نه ویستلو نقیب محسود به د پښتو په جامه نه مړ کېدو وزیرستان طاهر داوړ به زمونږ د منځ نه ویستلو نقیب محسود به د پښتو په جامه نه مړ کېدو وزیرستان به د سرو وینو په رنګ نه و ککړ افغانستان به د یو چا د لاسه نه و تاله د پښتون وینه به په هر ځای کې ارزانه نه وه پښتنه پیغله به اوس چېرته بې جانانه نه وه د وخت یو څو سړي خواره په سربازۍ اخته دي د وخت یو څو سړي خواره په سربازۍ اخته دي د پښتنو د نوم نشان او په سړۍ اخته دي دوی د پښتو جامه نامه په دهشتګردو تړي که هر څه کېږي خو زمونږ په لمن داغ لګوي د نامې خلک یې زمونږ د منځه لرې یوړل چې په چا ډاډو د هغوی سوري یې هم ووجل چې سړی سر پورته کوي سر سلامت نه راوړي که هر څه کېږي خو په ځان باندې تهمت نه راوړي دا خوشپیمي ده چې په تاسو کې دا خیال پیدا شي چې ګنې اوس په چېرته بل ځای کې خوشحال پیدا شي زمونږ د وړو مړو خخو به خبر واخلي کمان به پرانیزي او زر به دې خنجر واخلي نه نه پښتونه دا ټټوان په سوري کلک وتړه نه نه پښتونه دا ټټوان په سوري کلک وتړه دا بېهوده سوز او ساز او سامان په سوري کلک وتړه سینه راوباسه دښمن ته خپل پتون ووهه راځه راپورته شئ او چغه د بدلون ووهه تش په پښتو ویلو باندې نه یو ارزي تش په پښتو ویلو باندې نه یو ورځي که ټوپک غواړي که کوتک او که کتاب غواړي دا خاوره امن غواړي دا سور انقلاب غواړي دغسې لوړ مثال په یو سوري دي هم نه لرم زما زلمیه د شاه عباس توري دي هم نه لرم ما ویل ته یې نو په زړه باندې به غم نه لرم خو ته خو ځان له د پښتو په مرۍ لاس راکاږې ته خو د تود انغري خوا کې په لاهور الوی شوې ستا په غوږونو کې د ستر خوشحال نامه شنېده ستا په رګونو کې غیرت د ابدالي ګرځېدو تا ته نغمې د هلاکو چنګیز خان غږېدې چې چا وژلي یو د هغو په افکارو مسته یه په لوګو او په سګرټو او نسوارو مسته راځه راپاسه دا دنیا په ځان صدا صدا کا ځان کې جرت د محمد بن قاسم پیدا کا یو نفس بل بل نفس بل بل نفس بل به واخلې نه نه یو نفس بل بل نفس بل بل نفس بل به واخلې دنیا وستا ته سترګې نیسي چې بدل به واخلې تاجا اوده قام ته د ویخې زیری مه ورکوه ستا نصیحت او تا وکو بس قلاره کینه زما د نظم خلاصه هم دغه یو شعر دی چې ګران اباسین صاحب سوخته دا وینا کړې چې د خدای دپاره پښتنو ځانونه وپېژنئ ستاسو دپاره خو به ځان له پیغمبر نه راځي